السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ده سورة البقرة 50 نمبر آیت ته رسیدلیو او په دې اخرنی آیتونو کې بنی اسرائیلو ته خبر روانه وه. هغه نعمتونه چې کوم الله په هغوی باندې کړي وو هغه ورته وریادول او د هغوی د مشرانو نافرمانیانې ورته هم رایادولې باز. نو نعمتونه د وریادولو فایده دا ده چې بندګي وکړي دغه الله. د مشرانو د نافرمانیانې ورته په دې وریادوي چې په دغه لار روان نه شي، ګینې داسې به هلاک شي لکه څنګه چې مشرانو باندې الله عذابونه راوستي. او په دې هر څه کې زموږ دپاره عبرت او فایده ده. او الله قرآن کې دا خبره ذکر کړې ده، لقد کان فی قصصهم عبره. دغه امتونو دی پخوانو خلکو په دې قصو کې په دې بیان کې عبرتونه دي. داسې الله نه بیانوي، دا زموږ دپاره بیانوي چې هغوی چې کوم ښه کارونه کړي دي په هغې کې تابعداري وشي، او هغوی چې کوم غلط کارونه کړي دي، ناروا کارونه یې کړي دي، د هغې نه ډډه وشي. اوس په دې 51 آیت کې الله سبحانه وتعالی یو نعمت را یادوي چې هغه په دې بني اسرائیلو باندې کړی دی، او هغه دا چې دوی له کتاب ورکړی دی، او د دوی د مشرانو یو نافرماني هم را یادوي. ګوره دا 50 آیت چې دی، وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ، دلته دا خبره بیان شو چې الله په دریاب کې لاره ویستې و بني اسرائیلو دپاره. نو د هغوی بدنونه پاتې شو، د بني اسرائیلو بدنونه د غرق کېدو نه بچ شو. اوس الله د هغوی د دین د پاتې کېدو دپاره کتاب را لېږلی، بدنونه خو یې پاتې شو. په دې سره چې الله وله په دریاب کې لار ورکړه، خو دین هله پاتې کېږي چې کله اسماني کتابونه راشي. الله رب العزت وی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وَإِذْ وَاعَدْنَا مُوسَى 40 لَيْلَةً، او کله چې موږ وعده وکړه د موسی علیه السلام سره 40 شپې. دې ځکه ورته الله وی رایاد کوي نعمت زما چې ما درته معافي کړې وه، معافي ورته څه کړې وه کله چې هغوی بندګي وکړه د سخي. د سخي دا بندګي کله کړې وه چې کله موسی علیه السلام لاړ الله سره ملاقات ته کوی تور ته، او الله راغوښته دې دپاره چې یو کتاب وله ورکړي. بني اسرائیل خو په دریاب واوړېدو که نو چې په دریاب واوړېدو، اوس دوی دپاره یو کتاب یو شریعت په کار دی چې د هغې په رڼا کې دوی ژوند تیر کړي. الله بل ځای کې وایي ووعدنا موسی 30 لیله واتممناها ب10. د 10 شپو وعده وه او 10 ورسره نورې شوي، هغه 40 شوې ټولې. نو 40 شپو له موسی علیه السلام تلو کوی تور ته. دوی څه چلو کو شاته ثم اتخذتم العجل من بعده، بیا تاسو ونیو سخې په بندګۍ سره من بعده وروستو د تګ د هغه نه، وانتم ظالمون، او تاسو ظلم کوونکي وئ. کله چې موسی علیه السلام لاړ، او د دې خبرو تفصیل به راشي انشاءالله نورو ځایونو کې، نو شاته هارون علیه السلام خپل نائب هغه مقرر کو چې ته به قوم ته نصیحت کې،
او د دوی خیال به ساتي. هغوی د سخي بندګي شروع کړه او هغه واقعه به هم راشي چې سامري دوی دوکه کړو او دا خو نوی قوم له ایمانونه او توحید دومره مضبوط نه و، نو په مصر کې دوی د بوتانو بندګي کړې وه، نو له هغه قصې په زړه کې پرته وه او دومره زر د سړي نه هغه خبرې نه وځي په کومو باندې چې رالوی شوی او وخت یې پکې تېر کړی. که یو سړی د بدعاتو نه توبه وباسي او قرآن او حدیث ته رجوع کړي هم ډېر وخته پورې به کې هغه اثرات هغه به کې موجود وي. نو هغه د دوی نه دا کالی را جمع کړو، کم کالی چې په اصل کې د قبطیانو د فرعونیانو دوی ترې راغستی او څه وخت دپاره وایي دا خو لوی د ګناه کار دی، تاسو دا بوج ځان سره راوړئ. نو هغه یې اور ته ور واچوو، بیا د هغې نه یو سخی جوړ کړو، د هغه سخي نه اواز به راوتو له خوار، ځکه چې په هغې کې هغه خاوره ور واچوله، کومه خاوره چې د جبریل علیه السلام د اس یا د اسپې د خپې لاندې راغلی و. به دوی بندګي شروع کړه د هغې. الله وایي وانتم ظالمون، او تاسو ظلم کوونکي. ظلم ګوره یو د ځان سره یو د بل سره، او کله چې ظلم وویلی شي نو زموږ ذهن دې ته لاړ شي چې دا ظلم به همیشه د بل چا سره نه، ظلم د ځان سره هم کېږي، ظلم د بل سره هم کېږي. د ځان سره ظلم دا دی چې ته دا کمزوری بدن د جهنم طرف ته راکاږي، ته د خپل بدن سره ظلم کوي، دا ظلم دی دینی اعتبار سره. او دا هم ظلم دی چې ته په دې بدن باندې دومره بوج ږدي چې د کې د هغې طاقت نه وي. بیا اقسام دي، زموږ موضوع دغه نه، او ظلم په بل باندې دی. دا ظلم چې کوم ته په ځان باندې کې د ګناه په کولو سره د کې لوی ظلم هغه شرک دی. نو ځکه ورته الله وایي وانتم ظالمون، او تاسو ظلم کوونکي وئ. لقمان حکیم خپل زوی ته ویلي لا تشرک بالله ان الشرک لظلم عظیم، شریک به د الله سره نه جوړې، شرک کول لوی ظلم دی. نو ځکه ورته الله وایي وانتم ظالمون. او داسې ویلی کېږي چې دا څلوېښت ورځې چې وي نو دا د ذوالقعدې میاشت وه پوره 13 ورځې او 10 د ذوالحجې، نو دا 40 ورځې یا 40 شپې موسی علیه السلام کوی تور کې و. هلته وله الله څه ورکړو؟ هلته وله کتاب ورکړو. خو د هغې نه مخکې الله یو نعمت بل را یادوي دوی ته، ثم عفونا عنكم من بعد ذلك، بیا موږ معافي وکړه تاسو ته وروستو د هغې نه، وروستو د دغه شرک کولو نه. دا الله یو نعمت ورکړو د دوی پلار نیکونو ته، ځکه ورته ووایي عنکم، تاسو ته مې معافي کړې وه. ګوره هغه اولاد ته وله ووایي تاسو ته مې معافي کړې وه، حالانکې دا قصه خو د مشرانو سره راغلې ده. لعلکم تشکرون، د دې دپاره چې د الله شکر وباسئ، دې دپاره الله دا رحم کړی په هغوی باندې. د نعمتونو په مقابله کې خلک د الله شکر ادا کوي او د الله تابعداري کوي، دا نه چې په نعمتونو سره ښه مست شي او په ګناهونو کې ورننوځي. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ، او کله چې ورکو موږ موسی علیه السلام ته کتاب، تورات ول الله ورکړو، الکتاب التورات. دا بل نعمت ته چې الله دوی له ورکړو. او تورات په آسماني کتابونو کې یو کتاب دی، د الله کلام دی. څنګه چې قرآن کریم د الله کلام دی، نو دغه شان تورات، زبور، انجیل، آسماني کتابونه دا ټول د الله کلام دی او ټول د الله خبرې دي. والفرقان، او فرق کوونکې معجزې. تورات یې وله ورکړی، فرقان، فرقان یعنې فرق راوستونکې معجزې، فرق راولي د حق او د باطل په منځ کې. موسی علیه السلام ته الله ډېرې معجزې ورکړې، او بعض وایي چې دا شان هم د دغه تورات دی، چې تورات الفرقان هم دی. لکه اوس زموږ دا قرآن چې دی، تبارک الذي نزل الفرقان على عبده،
فرقان الله نازل کړی بخپل بنده باندې. نو قرآن ته فرقان وایي ځکه چې قرآن په لوستلو سره او په دې باندې نظام پوه کولو سره د حق او د باطل په منځ کې فرق راځي. حق او باطل به تعالی پیژني چې کله ته په قرآن باندې پوه شي. نو دا یو نعمت الله هغوی له ورکړی لعلکم تهتدون، د دې دپاره چې تاسو هدایت واخلئ. او دا ټوله قصه او دا ټوله خبره ګورئ د دریاب باندې د وړېدو نه بعد ده، هغې نه بعد الله دوی له دا کتاب ورکړی. او په دې دلیل دی په سورة القصص کې الله وایي ولقد آتینا موسی الکتاب من بعد ما اهلکنا القرون الاولى، چې دا مخکینی خلک الله وایي ما هلاک کړو، نو د هغې نه بعد ما موسی علیه السلام ته کتاب ورکړو. نو بني اسرائیلو ته دا کتاب کله میلاو شوی دی؟ د فرعونیانو د هلاکت نه بعد، چې کله دوی په دریاب باندې تیر شو، هلته الله دوی له کتاب ورکو د دوی د هدایت دپاره. او دا د الله احسان دی د ټول مخلوق سره، چې دا مخلوق یې بې هدایت نه دی پرېښودی او بې کتابه او بې نبي دا نه دی پرېښودی. وان من امة الا خلا فیها نذیر، الله وی هر امت کې ما یره ورکوونکي لېږلي دي. دا د الله احسان دی په موږ ټولو باندې. او بیا بني اسرائیلو سره خو یې دا ښه و چې هغوی که انبیا ډېر زیات راغلي دي وخت په وخت. او زموږ په دې امت کې د رسول صلی الله علیه وسلم نه بعد بیا بل نبی پیغمبر نشتی. نو دغه کار د انبیاو هغه الله والا کړی دی علماء کرامو ته، چې کوم علما په حق ی براینام علما نه، چې کوم د قرآن او حدیث علما ی، نو د هغوی هم دغه کار دی خلکو ته یره ورکول، خلکو له زیري ورکول، خلکو ته الله وحی واضحه کول. اوس د دې نه بعد الله سبحانه وتعالی تفصیل بیانوي. سوال دا دی چې دا معافي الله دوی ته څنګه وکړه؟ دلته خو الله وایي چې ما دوی ته معافي وکړه د دغه خبرې د کومې؟ د سخي د بندګۍ. او سوال دا دی چې دا معافي ورته څنګه وشو؟ او دلته یو نعمت ذکر کیږي او د دوی د مشرانو بعض ګناهونه او نافرمانیانې پکې بیانېږي. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ، او کله چې وی موسی علیه السلام خپل قوم ته یا قوم انکم ظلمتم انفسکم، اے قوم زما یقینا تاسو ظلم کړی دی په ځانونو خپلو، باتخاذکم العجل، په سبب د نیولو ستاسو سخي لره په بندګۍ سره. دا تاسو لوی ظلم کړی دی. نو موسی علیه السلام چې ورته کله دا خبره وکړه نو هغوی توبه موږ وباسو، دا ظلم زموږ نه شوی دی. خو د توبې طریقه څه د هغه ورته ووایي فتوبو الی باریکم، بس توبه وباسئ خالق خپل ته. فتوبو الی باریکم ای الی خالقکم. الباری د الله یو نوم دی، یعنی خالق پیدا کوونکی. دې کې اشاره ده ګوره موسی علیه السلام ورته الله دا نوم ولې ووایي، یعنی تنبیه یې ورکړه چې دوی په لویه ګناه کې واقع شوي دي او په لوی ظلم کې چې چا چې پیدا کړي دي د هغه بندګي پرېښودې ده. او د دې چې چا بندګۍ ته پراته دي عجیبه دا ده چې هغه دوی پیدا کړی، دوی جوړ کړی دی. عقل چې کله کار پرېږدي که لکه دا هم نه چې یو مخلوق ته پراته دي، داسې چې هغه د دوی د سترګو نه پناه پیدا شوی دی، لکه اوس انسان شو، پیری شو، ملایک شو. نو دا سخی خو د دوی په مخ کې سامیري را لګېدلی دی او د سرو نه او د کالو نه یې جوړ کړی دی او دوی بیا هغه ته پراته دي عبادت یې کوي. نو توبه وباسئ هغه رب ته چې هغه ستاسو پیدا کوونکی دی، الذي خلقکم، چې تاسو یې پیدا کړي او تاسو د هغه نه علاوه د سخي بندګي کول. توبه هغوی ته داسې وښوی شوه فقتلوا انفسکم، نو اوجنئ ځانونه خپل، ذلکم خیر لکم، دا کار غوره دی تاسو لره،
عند بارئکم پنیز د خالق ستاسو. طریقه د توبې دا ده. او امام نسائی د عبدالله بن عباس رضی الله عنهما نه دا روایت راوړی. هغه وی الله ورته وی چې توبه د دوی به دی. موسی علیه السلام ته وی دوی ته ووایه چې توبه د دوی به دی ان یقتل كل واحد منهم من لقي من ولد ووالد. په دوی کې به هر سړی وجني هغه چې ورسره میلاو شي، که د بچی خپلې هر څوک. دا الله په دوی باندې سزا کېښوده چې یو بل به وجني. او دا شرط د هغوی په توبه کې د همیشه دپاره نه و، خو دقه پیرله پکې دا شرط. او الله مهربانه بادشاه دی، کریم او رحیم. ډېرې اسانتیا او ډېرې خبرې موږ ته اسانې کړي په دې شریعت کې. که چېرته د توبې دا شرط همیشه وی نو څومره به ګرانه وي. دا قسمه شرطونه به کې شتي نه او موږ یې نه وباسو نه چې دا شرطونه به کې وایي چې بیا به زموږ سهار. نو دا د الله رحم دی په ټولو باندې. هغوی باندې د امتحان دپاره وختي طور دا شرط یې ښودی شوی. نو بیا داسې چلو شو چې دوی لګیا شو یو بل یې وجل. سورة طه کې د دې ښه تفصیل به راځي د موسی علیه السلام د واقعاتو او د بني اسرائیلو د قیسو. او سورة الاعراف کې به راځي. بعض نور سورتونه دي هلته هم تذکره راځي، خو چې صرف تاسو ته یاد دي چې داسې داسې ځایونو کې ورته اشاره شوې ده. دوی راولګېدو یو بل یې وجل. نو په دغه ورځ دوی 80,000 کسان چې دی وجلی شي. 80,000 کسان وجلی شي. بیا ورته الله امر وکړو چې نور د یو بل نه وجري. او بعضو اثارو کې داسې راځي وي الله ورته ووایي چې دا چا چې د سقي بندګي نه ده کړې، دوی دې تورې روالي او دوی به وجني هغه څوک چا چې د سقي بندګي کړې ده. چې کله 80,000 کسان پوره شو نو الله سبحانه وتعالی بیا دوی ته ووایي چې نور یو بل مه وجنئ. فتاب علیکم نو توبه قبول کړه ستاسو، یعنی الله مهرباني وکړه په تاسو. ګوره دې کې مکشرانو ته ووایي توبه ستاسو قبوله کړه. دا د الله رحم او کرم چې د دومره غټې ګناه نه د هغوی هغه توبه الله هغه قبوله کړه. نو څنګه چې اثر کې راځي د صحابه کرامو نه او د تابعینو نه نقل دی، فقتلاهم شهداء وتیب علی احیائهم. نو کم چې پکې مړه شوي او هغه شهیدان وګرځولی شو، او کم چې ژوندي وو د هغوی توبه الله قبوله کړه. انه هو التواب الرحیم، یقینا اللهم غډیر توبه قبلونکې مهربان دی. ډیر توبه قبلونکې التواب. ګوره یو څو ایته مخکې تیر شو چې هغه لغزش او خطایي د آدم او د بیبي حوا علیهم السلام هغه یې معاف کړه. دې کې بني اسرائیلو توبه قبوله کړه او د اوسه پورې رب العالمین توبې قبلې او د توبې دا دروازه کولاو د تر هغه وخته پورې چې نور راوخیږي د مغرب نه. اوس د دې نه بعد الله یو نعمت دوی ته بل ور یادوي او د دوی د مشرانو یو بل نافرمانی دوی ته ور یادوي. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى، او کله چې تاسو ویلي وو اے موسی، لن نؤمن لك، هیڅ چېرې موږ ایمان نه راوړو په تا باندې، حتی نرى الله جهرا، تر دې چې موږ وینو الله لره ښکاره. چې څو پورې موږ الله نه لیدلی نو موږ ایمان نه راوړو. نو دوی خو په ایمان راوړی، نو څنګه دوی معنی ده چې زموږ ایمان هغه وخته پورې نه پوره کېږي چې څو پورې الله موږ ته راښکاره شوی دی. او دې کې مشهور روایت هغه دا دی
چې اویا کسان موسی علیه السلام غوره کړي ځان سره بولي کوی تور ته د توبې دپاره اویا کسان یې ځان سره بولي نو کله چې دوی ولیدو چې موسی علیه السلام د الله سره خبرې وکړي نو دوی دا بیا مطالبه وکړه چې موږ د هغه وخته پورې په تا ایمان نه راوړو ستا د خبرې تصدیق نه کوو چې څو پورې الله موږ ته راښکاره شوی نه رب العالمین دوی له سزا ورکړه فاخذتکم الصاعقه نو ونیوئ تاسو تندر الصاعقه یعنی یو چغه پرې راغله الله پې یو ناشنا چغه راوسته د هغې د لاسه دوی مړه شو وانتم تنظرون او تاسو کتل د هر څه هغوی ولیدو چې کله پې دا عذاب راغی دا تندر پې راغی دا چغه پې راغله نو ټول مړه شو بیا موسی علیه السلام الله ته وجړل او فریادونه الله ته وکړو او را بشي انشاءالله سورة الاعراف کې دغه خبره او الله ته وی رب لو شئت اهلكتهم من قبل وإياي یا الله که تا غوښتی نو د دې نه مخکې به دې وجلی او زه به قوم له څه جواب ورکوم او دا خو هغه اویا کسانو چې غوره کسانو به دوی کې زه به واپس ځم ما سره به هېڅوک نه او دا فریادونه الله ته کول او دا جړاګانې الله ته کول او الله ته یې دا وایي چې الله معافي که نو رب العالمین هغوی سره یو احسان وکړو ثم بعثناكم من بعد موتكم بیا موږ را ژوندي کړئ وروستو د مرګ ستاسو نه لعلکم تشکرون د دې دپاره چې تاسو شکر ادا کوئ ګوره ځای په ځای ورته الله دا خبره کوي چې تاسو شکر ادا کوئ د نعمتونو شکر ادا کول غواړي او د نعمتونو شکر داسې ادا کېږي چې ته په ژبه دا ومنې اقرار وکړي چې او دا څه چیرې د الله را کړي دي په زړه کې دا عقیده وساتې او په اندامونو باندې داسې چې دغه څه چې د الله در کړي دي دا ته په عبادت کې او د الله په اطاعت کې استعمال کړي ولئن شکرتم لازیدنکم او نعمتونه د شکر د ادا کولو سره ډېرېږي دا زموږ په دې پښتنو کې یو دا کوتاهي او کمی پکې شته چې د شکر دا ماده پکې لږه ده اکثر پریادونه ډېر کوي او چې د چا نه تپوس وکړي ته به وایي چې دومره پریاد شروع کړي ته به وایي چې دا سای کسې د غاښونو کې نیولی دی اوس یې راتوکي اخري مرحلو کې دی نو سړی بیا په هغه خپل سوال باندې پښیمانه شي چې ما ته چا وي چې د حال تپوس وکړه څنګه یې لکه بس غوټي غوټي ژوند او کافر ژوند دی چې دا غوټي دې نه ختمېږي او ساوي کته بره کېږي نو دا هم د الله نعمت ته چې سا کته بره کېږي دا ولې الله نعمت نه دی الحمدلله وایي چې لا سا خو کته بره کېږي که نه موقع خو الله در کړې ده دا چې بیا معلوماتو کې نو یو نیم کلی به د دی دا غوټې غوټې ژوندې چې دي 8-9 بچي به وي 3-4 5 زره تنخواه به وي دا چې سا یې صرف کته بره کېږي نعمت پته نه شي چې څه ته وایي دا بعض خلک چې د باچایي په تخت باندې کېناستو ته به نعمت وایي نو ښه دا هر څه دي نه دا روغ بدن دا نعمت نه دی دا دین دا عقیده دا قرآن او حدیث دا دینداری دا نعمتونه د الله دي که نه نو د نعمتونو خیال ساتل دا دي چې ته شکر ادا کړي او په شکر ادا کولو سره نعمتونه ډېرېږي په ناشکرۍ سره نعمتونه رب العالمین اخلي او د دې خبرې تفصیل به انشاءالله به د قرآن کې راځي نو د الله د نعمتونو هر وخت شکر ادا کوو الحمدلله وایي هر حال کې الحمدلله وایي او په دې هکله د عرب زما ډېر خوښ دوی د الحمدلله په مخه وایي دلته یو
دې کوڅه کې کته یو کس داسې ګرځي دماغي برابر هم نه دی او امسا ورسره لاس کې عربی دی کته ځي بره ځي دا خپې لږه خرابه ده او بیمار ده نو مخکې ورځو کې سحر کې ما سره ملاو شو نو ما دې تپوس وکړو ما څنګه الحمدلله علی کل حال ما په زړه کې ومه دا ټکی زموږ ډېر پوه خلک یې نشي ویلی کوم چې ته وې الحمدلله علی کل حال وي په هر حال د الله شکر دی د هغه وایي چې موږ ورته لیونی وایو یا موږ ورته ګډوډ وایو او زمونږ هغه روغ رمټ او د الله په نعمتونو کې ډوب دومره فریادونه به شروع کړي دومره ته به چې دغه دی جو بس په ژړا کېږي ورسره او اکثر ورسره په ژړا هم شي او بلډ پریشر یې کله ولیږي او کله خیږي بې وفایي د انسان هغه یو څه ته به ګوري چې څه ول الله نه یې ورکړي به یې کې حکمت یو هغه دومره سیر کیسه چې ول الله ورکړي صرف یو خبره به رایادوي ځکه ځای په ځای الله ګوره هغوی ته هم وایي لعلکم تشکرون چې تاسو شکر ادا کړي دلته یو سوال زړه ته راځي څه ستاسو زړه ته راغی ثم بعثناکم من بعد موتکم انسان یو پیر مړ شي نو بیا څنګه راپاسي نو جواب دا یاد کوي چې دا مرګ د دوی هغه نه و کم چې د کم نه بعد چې راپاسېده نشته نو علما وایي کان موتهم عقوبة لهم دا مرګ بطور سزا و بطور سزا و ځکه یې بیا راپاسول دا هغه مرګ نه دی هغه چې نیټه پوره شي او راشي د هغې نه بعد بیا واپس راتله هغه نشي دلته الله دوی صرف دې دپاره مړه کړو چې دوی له سزا ورکړي او دوی ته وښیي چې دا خبرم غلطه وه او نامناسبه وه او بله دا چې الله ورته خپل نعمت هم وښیي چې وګوره څومره اوچت نعمت مې در درکړو بیا مې را ژوندي کړی دې نه دا مسله هم راووته چې مرګ او ژوند دا د الله په لاس کې دی مه یېرېږه د مخلوق نه چې د مرګ نیټه دې نه پوره یا ټوله دنیا را جمع شي تا څوک نشي وجلی او چې نیټه دې پوره وي نو ټوله دنیا را جمع شي تا د مرګ نه څوک نشي بچ کولی مرګ او ژوند د الله په لاس کې دې کې یو قول دام دی وی دا په هغه وخت کې دوی دا خبره کړې وه چې الله دې موږ ته راښکاره شي وی کله چې موسی علیه السلام تورات راوړو او دوی ته وی چې دا د الله کتاب د دغه خبره روانه ده نو دوی وی چې دا موږ نه منو موږ ته الله راښکاره شي نو الله ټول مړه کړو خو دا واقع غیر معروفه ده او بله دا چې بني اسرائیلو کې داسې واقع نه ده راغلی چې الله ټول په یو ځای وجلي دي دا صرف هغه کسانو کم چې د موسی علیه السلام سره تلي و د توبې دپاره توبې ویستو دپاره بله فایده دې کې دا د هغوی دا ووې وی موږ هغه وخته پورې ایمان نه راوړي چې څو پورې الله موږ نه لیدلی په دې خبره هغوی کافران نه شو اگر که خبره د کفر ده ولې جاهلانو او دا فایده یاده کوي دا فایده چې تکفیر د چا کول دا د هر کدو کریله سړي کار نه دی ګورې بلکې د هر مولا کاروم نه دی د هغه عالم کولی شي چې هغه راسخ فی العلم په علم کې مضبوطي او زمونږ خو عوامو سره چې کومې ټاپې پرتې دي توبې وباسه مولیانو سره خو بل شان دي مولوي صاحب خو که سره طبیعت معمولي ونه لګېدو یو همیشه دپاره د جهنم ته ګزاري خو عوام دې هم کافر کوي که نه دا ډېره خطرناکه مسله ده یو سړی کافر دی که نه دی دا دومره غټه فیصله ده چې دا د سړي د ملا تیر ماتوي د ملا تیر ځکه چې الله به درنه تپوس کوي بل ته چې دا وایي چې دا پلانی کافر دی نو ښځه پې څه شوه طلاقه شوه او چې ته دا وایي چې پلانی کافر دی په ده به جنازه نه کېږي دی به د مسلمانانو په مقبره کې نه ښخېږي د ده میراث نه اخیستی کېږي به ده نه دی د بل نه میراث نشي اخیستی نو دا وړې خبرې دي غټې خبرې دي دا زمونږ په دې ملک کې او بیا زمونږ په دې ملکونو کې په پښتنو کې دا نور خلک لا ګزاره کوي پښتنو سره دا فتوی دا په دې مخامخ جیب کې پرتې دي او چې د چا زړه وغوښته او په چا د کفر فتوا ولګوله او په چا دا فتوا ولګوله چې حلالي کوي سر ته جدا کوي
کار دی وشو ولې لکه بس مولوي صاحب ویلو چې مرتد دی په یو خاص سړي باندې اوس وګوره دا خبره د کفر ده خو دوی کافران نشو یو عام تکفیر دی یو خاص یو معین کس تکفیر دی عام من کولی شو لکه اوس دا وایو منګه چې یو سړی بوت ته سجده ولګوي نو دی څه دی کافر دا موږ عامه خبره کو او چې څوک د غیر الله بندګي کوي نو دی کافر دی او څوک چې د دین مذاق کوي نو دی کافر دا عامې خبرې خو یو کس دی چې د هغه پلانې نوم دی او هغه قبر ته سجده لګولې ده مولوي صاحب دی کافر دی او که نه نه اوس به صبر راشي دا خو تا د معین کس باره کې تپوس وکړو اوس به موږ ځو حالات به د معلومو د دې دپاره شروط دي دې کې موانع دي دی د چا نه یېرېدو خو نه که نه چا به په زور زبردستي خو دا کار نه دی کړی دی بیمار خو نه دی دی جاهل خو نه دی که نه او دا قسمه خبرې چې کله د دې پوره تحقیق وشي د هغې نه بعد به فتوه لګي چې دی مشرک دی او که نه دی پوه شوئ که نه نو تکفیر دا په دوه قسمه دی یو تکفیر عام دی بل خاص د معین کس دی د ټاکلی شوي کس چې دا کس کافر دی او که نه د دې دپاره خپل شروط دی او خپل موانع دي کیدی شي دا سړی چې تا لیدلی دی دا چې قبر ته سجده لګوله دغه ټیم کې د دماغ خراب و نشي کېدی او کیدی شي چا یرولی که سجده دې ونه لګوله وجنو دی ته تې نه خبر کیدی شي هغه په دې مسله نه وي پوه کیدی شي او کیدی شي د دې هر څه چې وضاحت وشي د هغې نه بعد به خبره مخکې کي نو د تکفیر دا فتنه دا د پښتنو کې ډېره زیاته ځکه چې د پښتنو په دې خټه کې او د دوی په دې خاوره کې جذبات پراته دي که مولای جو هغه هم جذباتي خوښي که سیاستدان یې هغه هم جذباتي خوښي دا چغې چغارې درز دروز ها هو غوغا دا د پښتنو ټولو خوښي نو چې مولوي صاحب منبر ته وخیږي او ټول کافران دي یو پکې هم د سړي زوی نشته پښتانې صفت شروع کوي دومره نر مولا و چې یو مسلمان هم په اسلام کې پرې نه خو هغه بل عالم لګي هغه وایي نه ګوره تکفیر دپاره دا وایي دا تکفیر دپاره وایي شروط دي سړی خفه به دي شي چې موږ د عالم چغې ته ګورو او اواز ته یې ګورو او چې دا سپیکر ووایي نو بعض مولیانې پکې وایي دا سپیکر یې غرض ته چې وباسي یا خو یې ګزار کړي زه خو حیران یم چې دین بیانولو سره په انسان سکینت رانازلېږي لکه دا اوس موږ قرآن ته نه شو انسان ته یو ناشنا سکون میلاوي که نه خو چې زه اوس په دې تفسیر کې د سپیکر یا خوا دی خو ووایم دا خو نامناسب دي جذباتم یو حدي یو نیمځي کې خبره تیزول غواړي سړی خبره تیزه کي خو د تیزولو مطلب دا نه دی چې ته حدودو د الله نه پکې واوړي او مسلمان پکې څه کې کافر کې او یا صحیح مسلمان نه بدعتي جوړ کې دا خو نه نو هلته دا مرض دی دا ورور هغه یو ملګري ما ته قصه کوله که نو چې د چا د مولوي صاحب صفت کو چې د جمعه خطبه وله اورېدلې وه یاره وي سم مولا دی ما ورته وایي چې څه یې وي چې سم دا سپیکر یې دي چې وخوځولي ما ورته وایي چې څه یې وي د سپیکرو سمه غړمبا کوله وي لکه موږ سپیکر غړمبا کوله او اواز یې ډېر تیز و د خولې نه پشم روانو او دا سپیکر یې وو په لاس باندې دې ته موږ خوشحاله یو دا نر مولا دی حکومت یې وخت یې کنځلې وکړې حکومت یې وخت یې بدنامه جوړه کړه هغوی له او وی چې وځئ او وی چې هر څه باندې ورخیږئ بس دې ته موږ تکړه وایو دې ته موږ نه ګورو چې دا خبرې چې د مولوي صاحب وکړي دا قرآن او حدیث کې شتي او که نه داسې غوغا داسې شور شغره رسول صلی الله علیه وسلم خو بعضو ځایونو کې اواز اوچت کړی دی سترګې سرې شوي دي ننګي هم سره شوي دی خو بعضو ځایونو کې مناسب طریقې سره مناسب وخي خو د رسول صلی الله علیه وسلم په غوسه کې به هم د خولې نه حق راوتو دا نه چې د مولوي صاحب بلډ پریشر های شي او چې څه ووي ځکه چې د ده دا خبره دا معمولي نه ده
الله دې نکي او الله دې نکي. او د هغه ورځې نه ماله دا مې الله ته ویلي دي څو پیرې چې یا الله که چېرته زما د خولې نه داسې الفاظ وتو چې د هغې سره امت ګمراه کېدو نو په هغه ورځ ما دپاره د ځمکې د شانه د ځمکې خېټه غوره ده چې زه قیامت پر ورځ الله ته مخامخ شم او الله راته وایي چې تا چې دا خبره کړې وه نو په هغې خو په زرګاو په لکاو خلکو عمل کړی ولې زه به څه یم الله ته ولې او دې لکاو خلکو زما دا ګریوان نیولی د الله په مخ کې نو زه به الله ته څه عالم به جذبات نه استعمالوي عالم به څه کوي سوچ فکر تدبر چې زما د دې خبرې به څه انجام راوځي. اوس زه یو فتوا ورکړم نو خو مسلمانانو خو په ما باندې ښه ګمان دی وبه یې مني او هغه غلطه وي نو الله به زما نه تپوس نه کوي. ډېر ګران کار دی ګوره د دین بیانول. نو خبره مې دا کوله چې د تکفیر دا مسله زموږ په دې ملکونو کې عامه دلته چې خوا ته دیرې ته ورشه دي چې کته مې دوه درې فتوې میلاوي څه لري نه ده کافر دی او لکه دا ډېر غټ ټکی دی ګوره ډېر غټ ټکی دی چې پلانې کافر دی او پلانې مرتد دی او الله دې ته موږ وساتي. یعنې هغه یو کس دا ویلي و حدیث کې راځي که نه رسول الله وسلم وایي یو کس ویلي چې الله به پلانې نه بخي صرف دا ویلي دا یې نه ویلي چې کافر دی. وی الله وی دا څوک دی چې قسمونه خوري زما په نوم او زما نه مخکې کېږي چې زه به پلانې نه بخم هغه مې وبخو او د ده ټول اعمال مې برباد کړو. صرف د دې خبرې د لاسه چې هغه څه ویلو چې الله به یې نه بخي او ده خو په ټاپه د څه ولګوله د کفر د هر څه نه یې وویستو. نو دې باب کې ډېر احتیاط پکار دی ډېر احتیاط. دلته اوس بني اسرائیلو دا خبره د کفر ده هغوی به کافران شو نه دي کافران شي ولې ځکه چې هغه جاهلانو لا وحی د الله او دین د الله باندې هغوی پوهه نه وو. دا بعض فایدې چې دا ډېرې قیمتي دا په دې زړه باندې لیکئ. هغوی باندې دا عذاب راغی الصاعقه تندر ونیو او تندر د کوم ځای نه راځي اسمان نه نو په هغو باندې تندر په شکل کې یو چغه راله د اسمان نه نو سبحان الله چې تذکره د اسمان ده او تندر د اسمان نه راځي نو الله یو داسې نعمت رایادوي هغوی ته چې هغه اسمان سره تعلق ساتي. وظللنا علیکم الغمام او سورې کړې موږ په تاسو باندې وریځې په میدان تیه کې. الله اکبر چې کله دوی واوړېدو که نه په دې دریاب باندې او داسې په دې صحرای سینا باندې واوړېدو میدان تیه کې بیا دوی هلته پراته وو که نه نو میدان تیه کې کولاو میدان دی نور به په دوی باندې لګېدو. رب العالمین وایي موږ پې وریځې سورې کړي. الغمام دا جمع د غمامه ده او غمامه ته په دې وایي ځکه چې لانه یغم السما ځکه چې دا وریځې اسمان پټوي وریځې اسمان لره پټوي. دا غمام چې کوم دی الغمام دا وریځې دې باره کې د مفسرینو نه ډېر آثار او اقوال نقل دي چې دا داسې وریځې هم نه وي لکه څنګه چې دا زمونږ دا دي دا ناشنا وریځې یو خو دا وریځې نری وي نری ولې چې تیاره نه جوړي ځکه چې کله وریځې ډوبي نو د سړي ساه ډوبېږي نو یو خو دا وریځې څه وي نری وي او بل دا چې دا وریځو کې داسې معمولي یخوالی مو نری دي یخوالی ورسره هم جوړ شو نو دا نعمت الله دوی له ورکړه. وظللنا علیکم الغمام هلته دوی پراته دي نو شړ میدان دی او خپل علاقه او کیله خو دوی پرېښودی دی نو خوراک څښاک نه بغیر ژوند تېرېږي نه تېرېږي. نو الله وایي
وأنزلنا عليكم المن والسلوى او راولی گل من پتاسو باندی ترنجبین و ملزان وانزلنا علیکم المن المن کی پاسل کی ماندہ یعنی احسان دا اللہ یعنی عام نعمت دا المن خدا سی شید بیدی کی دا مفسرین اقوال دی لکا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما وی دا یو دا من یو خوراکو یو شیو چې دا به په دې ونو باندې را پرېوتو نو دوی به ورلوي دغه ونو نه به یې خوړو بعض وی مفسرین وی دا من داسې خوږه جاوله وه خوږه جاوله او بعض وی المن دا ګبینو او بعض وی دا یو خوږ شیو چې دا به د ادرکو په دې ونو باندې را پرېوتو او داسې سپینو لکه څنګه چې واوره سپینی او د ګبین په شان خوږو د سحر د راختو نه د نور د راختو پورې به دا په دې ونو را بهیدو د سحر د راختو نه د نور د راختو پورې نو هر سړي به ځان له دومره څه وړو چې د دغه ورځې کافي ده ورته ویلی شي چې زیات څه به نه وړئ ګنې هغه به تاسو سره هم هلته خرابېږي نو دوی څه چل شروع کړو جمع کول یې شروع کړو هغه خبره یې ونه منله حالانکې حرص د انسان دی که نه اوس لوز الله کړی چې دا رزق به راځي نو یره د څه ده دا اوس د انسان هغه حرص دی چې د چا په لاس کې چې رزق د هغه وي زه دله هر سحر نه د هر نور راختو پورې در کوم خو دی بیا هم یېرېږي اوس الله موږ سره لوز کړی چې رزق څوک در کوي الله وایي زه به یې در کوم او زموږ د یېرې ته وګوره نور څه نه نه یېرېږو څومره چې موږ د رزق د کمي نه یېرېږو حالانکې لوز را سره ګوره الله کړی چې څو پورې حدیث کې راځي رسول الله وسلم یو نفس د هغه وخته پورې د دنیا نه نشي تللی چې څو پورې د خپل رزق اخرني دانه نه یې ختمه کړي رزق به موږ ته رارسي او رزق به موږ پسې داسې ګرځي لکه څنګه چې مرګ به موږ پسې ګرځي او که تا نه خطا شي ته ترې نه خطا کېږي هم تا ته به رارسي والسلوى مړزان دې کې بیا د مفسرینو اقوال دي ما تاسو ووایي که نه اوله کې چې د مفسرینو بعض اقوال داسې چې هغه تنوعي یعنې د یو بل سره ټکراو نه خوري اوس که ته ووایې چې المن تورنجبین دی المن ګبین دی المن یو خوږه جاوله ده المن یو خوږ شی دی په ونو به را پرېوتو په دې کې څه ټکراو شتي ټول یو شی دی یو نعمتو چې هغوی ته میلاوېدو خوږ السلوى دا مړزان دي عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما نه دا قول نقل چې دا مړزان به راتلو تیار هغوی به خوړو بعض وایي چې دا یو مرغۍ وه السلوى یو مرغۍ ته وایي چې د دې چنچڼې نه لږه وړئ او بعض وایي لږه یې ترې غټئ مقصدي خبره دا ده چې دا یو د مرغو یو قسم دی او د هغوی دپاره به راتلو که هغه مړزان دي او که هغه بل قسم دی خو د دوی د خوراک دپاره به دا راتلو کلوا من طیبات ما رزقناکم خورئ د پاک هغه څه نه چې موږ درکړي دي تاسو ته الله ورته دا امر وکړو چې خورئ ګوره هر امر د وجوب دپاره نه چې الله وایي چې داسې کوئ نو دا به لازمي نه دې ته اوس امر وایي د اباحت دپاره یعنی ستاسو دپاره خوراک د دې نه څه دي جایز دی دا لازم نه دی چې ته به خورې خامخا به وجوب دپاره نه دې ته وایي امر اباحه کلوا من طیبات خورئ د پاک هغه څه نه چې درکړي دي ما تاسو ته وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون او دوی ظلم ونکو پا من باندی مگر پا زانونوی ظلم کو
وما ظلمونا، الله ما سره خو ظلم نه وکړي، نه د هغوی وس رسېدو چې الله سره یې څه زیاتې کړی وی، خو زیاتې چا سره وکړو؟ ځان سره وکړو. څومره بدبخته و. ښایسته وریځې، من و سلوا، او سبحان الله په منځ کې موسی علیه السلام او هارون علیه السلام. بیا دوی رالو موسی علیه السلام پسې وي اوبه، نو د اوبو تفصیل هم را روان دی چې الله ورته د یو کاڼي نه څو چینې روانې کړې؟ 12 چینې. نو اوبه هم روانې دي، خوراک هم شتي، پیغمبران هم شتي، امن و امان هم شتي، تورات هم شتي، هر څه دي. د دوی د بدبختۍ ته وګوره، ځکه الله ما سره ظلم نه و کړی، ظلم هغوی د خپلو ځانونو سره کړی و. ما تاسو ته ووایي که نه ګوره د ظلم 2 قسمه دی، هلته یو قسم ذکر شو، ځان سره ظلم کوه.